خير شو جاي يا مرحبا السلام عليكم وعليكم السلام خيبر عبري صغير ليش اللي يقول غادي تزمو وزقاري يا معيار شكر لك زاد خيره دابك لا بلا ده اشي ده قرجي دو زمان ده چرتا کار روزگار کو مڑا چھڑی زان دی کار کترے چرتا کور تو بس اوڑے کنو اسی خوش ہے تے شیگر جن دین اس مطلب ارے ٹوپائی تری بکم لاوے مڑا دا ٹوپائی ریلر کا شریا تیرے نام سٹائل پتی کی ہوگا مزہ مزہ صرف مزہ را کہ مڑا زما دا ٹوپائی استا زما پ ٹوپائی کی سکار تن لدی کار کتلے دے یو خودی ودر تا دی چلو نہ زودر ولم تن لدی کار کتلے دے کچھ پنا قدی اشار کلمہ ٹول ٹیم درل خراب کو شیگر میکو نو اوم چا نپری ہوجو اچھا اس کار نے کم نہ ام حلق نہ پریدی تا کار ہاون نہ گنا تا کار ہاون دن چی اگے سوک دا قسی نہ کئی لگا تا کار نہ یت دا کار ی ازان دی سخیر صلاح خان نہ جوڑ کر عزت دا ما زا گیا زکین لو وقت دا گٹی دے دے غاڑی دی سی رسا دا ہائر او شو زا تا زدی چل تا ودر ولے ما چی دا وقت گٹی ولے وا ما تا ما دا کوز دا باندې تاو شما دا دا وی ہا دا وقت دا گٹی وا ما ٹول ٹیم دے رل حرام کو نمڑا نشاوے زمڑا پرس کی بدی کاری زغلا تجربہ ماشاءاللہ نمرا دا سویارا جو استاد خود مگم بکا دیا را مدد جی وی بول گنا جی دا کار سانا نچکین وہ کنے دیوال تختو گو را دیوال خویارا لکھو گوند گنا دے پاسی کوک دے زما پہ پدی پہ شکل جڑا ہو چاو دو اتوی چی کوک دے لکا مانا پرخ پکشتا ہو رے ہاں سو پرخ تے پکی صحیح دا گانا تا مجگر خواسی دا نحی منجوری چک پہ گو سنگ دے حالا کر یا چاہتے خوارا شا یا زاؤن سے تو رکھے دا سسٹم چکو ہا سیدھا سنگ دے بھائی مجھے گورو یار دا شی متم کو کرے ہا آو گنا ما تا سوچ نہیں وچ میں پتہ کے پرخ تے تو ہوتا لگا پخلو گورے تیرا گزا بس تر گ گورا دا پشن سنگ دے پرخ تے پک دے کھا کے سیٹنگ کا آو گنا یار دا کو دے لکه تاسو زما په مهنت باندې ووړ ولې تاسو استاد خو مې خو دا را ما هو صدقه ستا چل نه دی کړی یاره نو چې نه کار نو پاږه کې څه کار چې په خپل کوړې شې نو ولې پسې استادان راولې تاسو په مړه پارس کې کار اوس پر زما غیرت پته ولګي الګه هو سامان دی ناو غټ سرې پرې خېره غټه کم سرې پرې خېره او ټکر هاون دی نه عمر له سر سره وړه ادا له سکه دو قدم مزے دے مرکز ہو اول تکیم پا گاڑی کیجی تا پا کلا بل شرم دا سگا منا تیرا بلی ناری خبر دما ہم زادی روپای ہوا گا تلے کخری روپای ہوا گا تلے وہ یا رکھ کر رکھی ہے نا نا نمڑا پیسے ہو سب زلی دے ہوا گا تلے چی بازار ترا کزی گی ٹماٹر ہولا نو گاڑی را ہولی آو کا نمڑا گاڑی دیا ہولے ہم کو حضوری دیا ہمارا سم آخا تتا را پا رہی دا یا رہو بس دا سونو ای دا ایستو نو ستاسو به خبرو مطلب څه دی سار شو ما هم شو ستاسو به دې پردوی صابونو باندې ځان له مازغه خراب کړه هیڅ پیدا ستاسو دې خبرې ځان چې خپل کار روزګار ورې نه کوي خو وزګار هیلې کنه تاسو بل څه کار نشته خو چې په یو پسې په بل پسې بهر به راغوي او پردي صابونه دي ستاسو نه سره دي چرته په یو پسې خبرې چلته په بل ها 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 کوم څه یو یا ریوائب کالو کې ریوائب پښه با دا شکی ر گرینڈ ماسٹر میکړه دا رنگ پښکو ما یار ډیر سخت گیم دی خبره ماینس راکټ اور رانه وشته دي ریوا په دغه دل بریا لګاز بریا څنګه چل سخت کس نه لگا کنه سټ تک نه گیم کومه کنه زوش ولی اقوا شه لگو کنه کنه اقوا کنه اقوا کنه ریوا په کال گزر ریوا په شابه دا سخت کس نه لگا گیم کوم غنه رنگ پښکو ما یار رنگ پښته لزکا مسری بدی شکی مونږه اخوا شمړه رنگ پښته ورا کزه د کام مړه ګورا کین ته څه زما په سر ولاړې مړه رنگ بوې ګورا ور مړه پتی شي شنو کېدل ما ای جی ډی کړی دا ور کې سره رنگ مې مړه سکری جن کې مړه کاله مې کړی ریدم دې نه غري دا غري دا ها
هلاك يا سامي سجوك وديس خبر دين ترى روان ده طول حلقة بدك راقصتي مرة زهم مني شيء ولا درجة ده اللي جه ساس وشي حلقة تانكر ما حلقة فوز اللي راقصتي ده روح كارك ده تراني لقى بس كم زي تزوج لقى بس بقى يو كارك كارك عادي ده آه نن وقت اللي جه ساس كو ما هم ده رش بس هاي جرا روان ده بريدو ينور ده راقي السلام عليكم ملکونه دې په ډګر اغستې دي هلکه دې خو دې نن پرېږدي نه خپې وباسه.